پکړه دا وي. دومدار سفر نه پوي ما شو مزه کپ کپ کوي دا خا خا جی جی د ترې دا ما شو مزه زه په خزه ما بر بوتل سرونه غوړل زه په بوتل سرونه غوړل ما نه مخه پکې اری حالت دې غوسه کو مالت دې غوسه کو دا ما شو مزه ولې ته ما شو مانی دا خو د شپاره سوکالو دا زه خود ته نه وېما سره د جوړه ما ته یې کړی زه خلاله یم ته د لالي دې خولې ته وګوره دې خولې دې لکه دې چکه مالک دې له ګناه نشته دکان مات شوی خوله بندا کسه ویلای کی جی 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 ولید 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 کمون ولید کمون ولید کمون ولید زړګیا کمون ولید کم بلشنا بالمسابقه الصندوق ما تالف ما وصل الشارح التمي ډبل ټیپ ټیپ کوي ډبل ټیپ کوي ډبل ټیپ کمون ولید کمون ولید طاهر تنها ویلکم دې روړه ډېر مو په پنځه ګول را لړا ګول ګول د ترورې زامن او ډبل ټیپ ګول ګول د ترورې زامن او ډبل ټیپ ګول ګول د ترورې زامن او ګول ګول د ترورې زامن او جاوید بھائی مل ڈبل ٹیپ ګول ګول د ترورې زامن او ډبل ټیپ میچ یو میچ ملک او ما ولید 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 جانی